خایستونا د سلور کنج دنیا کا زما د خړ پختون پکې مثال نو سړیا. السلام علیکم ګرانو قدر منو کتون کو عظیم تاسو میزبان شبان ارجو پروگرام د جون شما کوکینګ شو کې تاسو ټول ته هر کلی امید دي چې چرته مې بالکل نو جوړ بای ټیک ټاک بای خوشاله بای دا دعا ده چې الله دې کې زموږ پښتانه د دنیا په کومه سیمه باندې مې همیشه ته خوشاله سي آباد سي زه خبره کوم زمونږ د شو نه زمونږ شو بل غوندي فیوریټ یغه د چا د فیمیلز اند سپیشلی وای کنه وای سړو د جیب په دتلو لار چې کوم دنه هغه د خېټه نه تلې مطلب د کوکینګ نه تلې د خوراکونو نه تلې نو زمونږ هغه خويند چې کوم چې غواړي چې خوندان ولا شاپینګ وکړي کور ولا لوخه ډیر ز گیفتس واخلي سوزونه ولا واخلي نغیل په کار دي چې کور کې د خسته خسته پخلي کې او خسته خسته پخلي چې کله کېږي نو کېنن چې پیسې هم بیا راځي نو که تاسو غواړي چې تاسو به ته هاشا د چا په جیب باندې کنټرول ویني داغه د پاره چې کوم نه اخلي پخلي زده کړه چې کوم نه هغه ډیر ته ضروری ده مینوالو خبر به کو د شو حوالی سره نو د جوان شما کوکینګ شو کې کوم دی تاسو پر موږ خسته خسته ریسیپیز روړو زموږ کوشش دا وي چې ها هغه خسته ډش تاسو روان دي کوم ایزی هم او تاسو د ټوله رزي د دسر چې کوم دی هغه هم ختم شي ځکه چې هر سحر سړی پاس نو دا سوچ کوي چې نن بس سپخو نن بس سپخو نو نن چې کوم دی موږ تاسو لپاره الیکشن ته هیلپ کو هغه هیلپ د څه کوي تاسو به صرف ګوره موږ تاسو ته ریسیپی کو نو پن او پنسل به والي ځان سره بکی دي زبلک سات پس کوم نوشروان صاحب ته ورځم او هغه چې کوم دي تاسو بخسته خسته سیمپل ایزی ریسیپی زیاده او دا هغه ریسیپی په ذریعہ باندې بچ کوم نن تاسو خپل کور والا خپل فیملی خپل ماشومان چې کوم دي خوشاله وي سو ورځو بخ خپل کچن طرف ته اورګو بچي اټو لمخ کې اول نوشروان صاحب ته هر کلی دین هغه نه بس ګورو چې نن هغه زموږ لپاره کم یو خسته ډش تیاری ته ټول لمخ کې برازو نوشروان صاحب ته السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه راځي تاسو ټیک بالکل ټیک ټاک تاسو څنګه ژوند څنګه دی شکر دی کوم خطر شو الحمدلله الحمدلله تیری شو ریسپانس ډیر خراب غلو او چې نوشروان خانې ډیر خسته خسته بخي دا ګرانه کوم چې تاسو ډیر زیاته مهرباني تاسو زموږ شو دومره خوښه مو ته لاست ټایم ته ډیر فیدبیک ډیر خراب غلو از کوشش کوم تاسو نور میزي طریقې سره شوز نو خپل تاسو تاسو خپاسانه دا تاسو کوکه او تاسو ته فیدبیک راکې ډیر مننه ها جی منوالو بس مونږ سریو سي کې پنه پنسل والے او دا غي نمک کې نو شروان خپل ریسیپی سٹارټ کین نو زبتا سټول تا وایم چې نن نن زمو په کچن کې څه پخلی کیږي نو اول به نو مالو خیر دی بس سوپر تاسو پنه پنسل ور سوي نو دن نه پس ریسیپی سٹارټ کیږي ها جی نن مونږ څه پخو نن جمع پخو شنواري چکن کڑائی شنواري چکن کڑائی او سره مونږ فرای بندي پخو فرائیڈ بھنڈی اور سشی فرائیڈ بھنڈی اور سرا شنواری چکن کڑائی شنواری چکن کڑائی صحیح نو مینوالو راځي دې نو پختنه کو چې دې د دې ریسیپی سره تیار کړی دا او دا سیزن زمونږ په کچن کې اویلیبل دی او کنه بالکل ارس اویلیبل ډیر په اسانه او ډیر په ایزی طریقے سے تاسو کولای شئ ها بس ما ته مور سره لګ لګ چل خای کنه چې زم سو کوکینګ شوکینګ خو زده کوم کنه ها جی صرف سټایلینګ خو نه زم ما مور خبر او ایت فیشن مو زده کړی دی بچی نو مو نه زده کړی تاسو کوکینګ دز دی نه چې کوکینګ کراته نو به مې کچن کې سو کولا دا خو زده کړی لا غلې ما به چې کله وخت راشي خا دې به پخلی کو خو ها جی ٹھیک امی خبر چې وای تاسو اول در کم جی جی ورته شمو بنسپتی ان کنولا کوکینګ اول جی رام راچو تقریبا یو پیاله یو پیاله چکن دا چکن دا پارم وته یو پیاله تیل چکن دیکھ موږ چکن فرای کو اوکے تاسو دا نوٹ کړئ ها ګرام کتن کو چکن ما دا چکن اسو دا مالک شان سټیم کړو لکه شان موږ ټایم مسلې کنه دا مالک شان سټیم کړو سټیم کړی وخت کې دغه ما چکن دین یو ټی سپون هغه اوګه د پیس او یو ټیبل سپون سرکا او هاف ټی سپون مالګه ماغشتو اکه ما دا سټیم کړو کنه چې سټیم کړو دې چې هغه د دې رسملوم لاړ شي او دا دې دنه پوری پوخ شي دا به اوس موږ تاسو مخکې فرای کړو دی هره کې به فرای کړو ته او به دې کې نور مسالې مچو او ټما ار څه به دې کې اچو تاسو بس ورسره ورسره یادوي کنه چې زموږ مینوال ریسیپی نوٹ ڈاؤن کوي او زه به هم ورسره د کوم ملک شانته ملک شانته نه بلکې ډیر شانته ها جی تاسو ګورئ دا چې فرای شي دې کې موږ نور شي نه اچو بیا دا دې کله خالي شي چې دا اس اولريډي دا پوخ دی په دې کله چې لیک براون شي کنه اوکي لیک پوخ کله چې شي باندې کې موږ نو مسالې مسالې اچو ها دا چې تاسو کوم ټایم کې براون کو کنه نو دې کې تاسو څه اچولې مطلب یو خو یو کور کې خلک همیشه اوګه او پکې واچي او بس وبو کې واچي او بوایل کی ا ما چې کله دا سټیم کول بوایل کول کې دا چې بیا یخنی غي ضایع شي کنه بوایل کول نه دا بس تاسو سټیم کې سټیم وخت کې باندې کې یو ټیبل سپون چې کم دی تاسو بر سرکه والے هاف ټی سپون مالګه ٹھیک شو او یو ٹی سپون چې کم دی دی کې اوګا درک پیسټ اوکي دا به تاسو واچ او کوشش کوئ چې تاسو لکه زیات د دې هغه کول غواړئ کنه دیس لایټ اند فای کول غواړئ نو دې کې به یو ټیبل سپون اویل واچو اویل سره چې کم دی دا دی بالکل هغه د دنه پوری هغه شي فرای شي هاي دا کچن کې د دل سمره ګران کوي خولي خولي انسان
تاسو واچ تاسو څنګه لګي کور کې بابي خو ډېر خوشاله کم اس کم میک اپ خو به بچ دي کنه او نه هغه مان زیات خو کوکینګ کی ها وای الله او ام جواب سم خوش قسمتي او چې نشه روانه نن څه خسته ونه نه پخو وای درته داسې او وي اکثر تاسو کې سبا خو کنه زه تم چې بس سی بس بس سی بس سی هغه ته پخ کړ بس ما ته بنو دا و بس بالکل آزاد اوم کله نه کله وته چې هغه ما وای بزاده ډېر خپخی تم بیا زاده وته پخ کما زاده بخی زاده دا تاسو سټوډنټم دا نه مخک نه واده نه مخک یاري دا واده نه مخک سټوډنټ نه نه پس بابیش ولا بالکل اغه دا پخو جی تاسو څنګه کله دا شی په فینم زړه ډیره خوشاله کې مم سپیشل د دې مسز ډیره خوشاله دا غو چې بدای کنه چې کوکینګ شو کې مټول هغه پخپل باندې کوي نو بابی ته ولګ ریلیف ملاويږي ا جی اکثر کو کې کله ملمانه ملمانی بیا زکو مسره خا جی کني زیات تر غوي کې ځا کې زمالو یم کمستری بم ډیر مزیدار یې کنه چې کچن کې بولاړې جنگ جګړه بمې پکې ځکه دلته خو ډیر خاموش خاموش ښکار خو کور کې انسان ډیر او کله ماته وی دا غند یو کو دا اوچت کړه داسې خبره راته کوي خا جی دا بس چې کچن کوم دی هغه دا فرای کیږي لګي دی فرای کیږي تاسو کولی تاسو لکه فرای شې دې کې بس موږ مصالې اچو دا اوکي اها دې کله خالي لکچې شي بس صحیح دا داسه دا ګور تاسو کې داسه لای شم براون ګولډن ها بالکل لایټ براون شولو دا داسه دا ګولډن شي لګ لګ نو د دې کې موږ ډایرکټ مصالې اچو او پیس ټماټر واچو او بس دا موږ په دم کې دوه سر بس سکند ریسیپی سٹارټ ها دا زموږ فرست ریسیپی شنواری ولا دا دا فرست ریسیپی اوکي دا اوکي دا شنواری ولا دی تاسو نوٹ کوئ ور سره ور سره دا صرف ګور ما پکتو باندې هم ځکیږي مطلب دا څه وکړې چې زنه شروان سره سټوډنټ یم نه شي بالکل تاسو ها جی ہاں نشروان صاحب دار تو وایته د کوکینګ دا شوق ته د چرته پیدا شو دا خو دینه کواله شوق کولې دي لکه په سړی څه کوي زه حیران شم چې لکه مطلب نه اصل کې دا کوم چې زما کوکینګ شوق زما مود له لوبه کې کنه هغه کوکینګ به زما بالکل نه خوښ ها زما مود چې کوکینګ کولا غواړم زما کور زما کور کوکینګ باندې خوښ نه ها نو بس دا هغه وزن بس لګ دې دا نه باز یې لکان ما کتلی غنه نو شروان صاحب مور سره پکې جاړو مخي صفایان کې مور ډیره خوشاله وي زما د ازوی چې دی کنه او دا ما ستول کارونه کوي څه څه کارونه کوي جاړو پوچا را سره کوي لوخ را سره وینځي وړو وړو روټه موټه نو لکه تاسو هم د سما شمان وې نه داس هم چې ته خانو کړو کوکی موږ به میکولو اصل کې چې چا کمه مند لوریانې نه کنه بیا زامن کار علی نو تاسو ولې خويند نه وې زما یو خور واغي وکول ورسره ها جی هغه وخت ته ما خورم له کوکینګ کې دا هغه واده شو بیا ما کوپی ساتو ندام ملک مطلب خپل ځان ایکسپریمنٹ کوي کنه پروپر کورس کړی نه ما دا هوټل مینجمنٹ کورس کړی دی دا هغه کې او هو هو دا شروع شو دی پټاخه کې زموږه ته وګورته پټاخه وي پټاخه ولې لګیا دي ما هوټل مینجمنٹ کورس کړی دی کچن ډپارټمنټ زما نو هغه کې ما تقریبا هغه نه ډیر څه زده کړی دي ها ماشاءالله هغه کې زما پاکستان کې سیکنډ پوزیشن راغلی پورا پاکستان ها ماشاءالله زما یو فرند او اجاز هغه فرست پوزیشن راغلی او زما سیکنډ راغلی ها پورا پاکستان کې ماشاءالله ماشاءالله د دې خانه ډیر زبردست تیر هفته مې خوړلې تر دا وخت په خپل کې ټیسټ ښه حاجی تاسو ګورې ارزو د دې چې کم دی سمګا ټماټر پیسټ اچو دا څومره ټماټر دي دا تقریبا 15 ټماټر ما غشتې 5 ټماټر غټ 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 دا به دې داری کړو کیزن کې کار کول نه زیاده دي سوزي دونه زما لایریږي زه موي الله لاست مې سوزي وی الله مختم احساس کرا نشي اکثر کې نه دې تیار سره کوي کنه موږ ټایم نه کنه دا ځکه ماو لګتي اس کړي دا تاسو په لایټ اور باندې کوي کنه اس مې کیس واغ نه کیږي خدای لکه دم سره ټایم نه نزل لګځه کوي تیز تیز کوم کنه اس نه ورسره ورسره زموږ مینواله تیارې چې ولومغه چیکن فرای کو نن هغه نه پس پي کې موږ ټماټر چې کوم دي هغه ګرینډ کړو هغه مو پکې واچول بالکل خدي کوم هغه نه مخ موږ چولې شمو بنس پتي ان کوکینګ اویل مطلب شمو کوکینګ اویل مو پکې چولې اور چې کوم دي پاره کې نوش روان سب نور سیټ کې لګیا د پټ پټ اٹ کې دا ولې موږ نه پټې چې ټیسټ بدل لاشي نه نه دا هغه ګرام کتن کو دي کې دا اوګه د پیس کوم دي ځاخر کې چوم کنه د دې وجه دا نه کوم چې مخ کې فرای کو چې دا دي کې کچا کچي کنه د ټیسټ کوم دي دا کدا و فوشي په دې کې او غږ ټیسټ په تاسو راځي نو چې موږ په خکو نه غوښ وځي کنه لکه په شي نو دا په تاسو ټیسټ چې کوم دي کنه دی هغه دای کیږي لکه کچا کچا په کې راځي اکثر کور کې چې فیمیل کنه او اوګه په کې خسره کې سره کې کله کله په کوم سوځي او هغه بیا هغه سره سره کافه خرابېږي ډیر زیاته سره کې دي سره کوشش کوي درمیان هغه باندې خدي خدي کوم غاچو مې ها بس عمره په فلال بدا فرای کیږي اونور پکې اډیشن مکه وي ورزوبې وړي شاندې مې طرف ته جی مینوالو ورزوبې وړي شاندې مې طرف ته د مینه پس چکل واپس راشو نو مزید بتا سوای چې په دې ډیش کې نو څه څه شامل ول لې چرته زموږ سرویس
بیک یو زل بیا تاسو ټول ته د ژوند شمع کوکینګ شو کې هر کله امید دي چې دا وخت په ریسیپی چې کوم نه هغه به تاسو چې کوم دی مایند کې ځان سره لیکلی وي ها اوس پر ازو مخ کې نوشروان صاحب ته پتا نوشروان صاحب دراته چې کوم دی پر رسیدلی حکم نه پاتې کوم ټماټر پیسټ شروع کنه هغه تقریبا میلټ شو کنه اوکې هل شو دي کوم نورې مسالې چې تاسو نوٹ کې جی دیکھی مکس مسالا دا اکثر دا چوم تاسو ته پتر 2 ٹی سپون اوکې 2 ٹی سپون دیکھیے مسالا زیرا زیرا یو ٹی اسپون مالگا چکن دے کہنا تھا سخل ٹیسٹ سرا وہ گرام کا تم کو ماں چکن کھولو اسٹیم کھولو ہے کہ میں آلریڈی مالگا اچھو لے وہ مالگا تھا سخل ٹیسٹ سرا زیرو ٹی اسپون اچھو دیکھو ٹھیک ہے دادی مسالے دی اور دیکھیے چکن دڑا مرچ دے کہنا دڑا مرچ ہاف ٹی اسپون دڑا مرچ دڑا مرچ دلیدا مرچکی اوکے ها ها سره مرچکی ورته مونږ وایو جی دته دړه مرچکی دلیدا مرچکی هاف ټی سپون خدا دې چې د دې را د شوزن دي د کی اخر کوم ماستا چو دا موږ په سکیم کیدو خپل سیکنډ ریسیپی وو سٹارټ کیږي اوکے خا ګرام کتون کو دا تاسو ګورئ دا فرای کیږي لکه په سټیم بکی دې مصالې په ټوله پخې شي او دا چکل بالکل ډرای شي دې کې به موږ لږ شان ماستا واچو او یو 2 منټه په سټیم کیدو او بس دا زموږ ډش په تیاری لکه ازره مې ډېر غواړي چې هلپ در سره وکم خو سو کوم مس چل ناراضي نه تاسو باندې بس کار کوم کنه ها جی بس آسان آسان باندې کې خولې را باندې نه شي ها جی او کنه اسه ورته نېچرل بیوټي را کریم مې نه دی لو ګل سکن ډیمیج کی کی بیا ها جی ها جی اغه تاسو ماشاالله دومره اکټینګ کوي دومره خاغه اوستینګ کوي ته څه سنگینګ کړې یرا سنگینګ باثروم سنگر کچن سنگر باثروم سنگر را کی دي شي کله کله مطلب لکه کار کولو ټایم کې کله کله ما مو بیسر आवाज د کنه نه اکثر چې کچن کې بند کار مار کوي نو دا غنغناوي گیا کی ټایم خو پاس شي هغه پاس شي نو دوه مې سات کې هم استانه یې سمو نه ریدل نو ما تاسو ویټ کولم نو تاسو به انشاء الله سوال نه نو دا خو پکاره چې لکه خپل پخلی ته کې چزان سر دګانی مانی مور سره وي سمه چا مو مته دیوالا ها خبره وای چې کلمو وي برکت پکې راشي کنه او بالکل نو کلمه خو سم نه وي نو بس بیا دې څه کوو چې غانه ور سره شروع کوا نو غانه خو ما سوري غانو خرمان نه راځي خو ما چې تاسو نه سوالو نه دا څه خبره شو ولې کور کې چرته بابي م پریس کول د پاره یا چې کوم دی ځاله ټایم ځای کول د پاره یا کله کله انسان نو غوسه ورشي کنه نو چې نور سوال بند نه ورجن بس پتی زتی زګانی وي او غان مان دې دې ویل نو بس بیا لکه شاند مو کومه ای الله څنګه شرمېږي ته په چې نه کېم نه شرمېږي نو شرم وانا ما نه راځي تا و درته څه دلته درکم وای ول جی او نو را دا ول بده کې اچو کوم را چول دي ماته لکه خو هیڅ زم ته کوم کنه هاف کپ هاف کپ واچو واچو بس تو میں کافی اوکے ہا گرام کا تم کو دا ہاف کپ تم کا ائل واغش تو دیکھ بس منگا بینڈے فرائی کو ٹھیک شو ہاں بینڈے بن گئی دیکھ فرائی دچ لگے دیکھ بینڈے فرائی کو دیکھ بے ٹماٹر نہ پاچو دیکھ پیاز تم اس بھائی اسے کو دا منگا فرائی بینڈی ہوتی ہے مکس پاچو بے ٹول اس ن سٹیپ بائی سٹیپ اوکے تا ہوئے چھ مکس پکے ورا چھ مائی کا گانے پ جلدی کہ بس زان خلاص ہے چھ دانی چار دورا تو وچ گانا ہوا ہے نا گانا ہو ماشاءاللہ ارجو ہے تا سو بہرا تاسو دا ایجوکیشن کوم دی کړي تاسو کوم دی بیسیکلی کوم دی تاسو غي تعلق کوم دی نه ساته تاسو زه بیسیکلی کراچی نه یم زما پیرنټس کوم دی ها کراچی کی او ابو چی کوم دی کراچی کل وشو دی بیا زما پیدایشم کراچی کې شوه دی مینوال ته هم پته تقریبا مینوال به پیژنه خو چې ته مانه راته پوښتنه کینو لکه مطلب دا نه ناشتا خبر تا تاج ما تاسو وی چې ما تاسو رامي کتلی دی رامي کتلی دی نو بیا تاسو اندازه نه کیږي ما جب نه لنګویج نه چې لکه دومره خو پښتو نه انده تاسو لګ می جن کله سوچو کته لکه د کم ځای کې دی شم ما ته د پښور ښکارې خو لکه تاسو ته وی چې لکه دومره خو ماشه د کلی صفه پښتو وای چې ما ته یقین نه مسکی دی دا خزان بچکول د پاره مسکی لګی چې لکه دارا ته ونه وای چې کوکینګ شوکینګ وکا یا سنگینګ وینګ وکا کوکینګ خیر د کوي خو لکه وای چې سنگینګ وکا سنگینګ هم وکا تو بیسیکلی کراچی نه ما ماسترز میکړه دی جرنالیزم کې او خبر ٹی وی سره تقریبا 13 لسو کال ورته واسطه ده دا تاسو مو چې اټ مډیر زیاتې چې مرا ته خایا رخ وړې لکه مطلب هغه ټیم سکول ټایمینګ کې موږ راغلو مطلب 18 ایئرز اتل لسو کال ما دې یو کال مې زیاتې اټ کړی کم نه خو لکه ماشا ته زما تاسو درامي ډیر مزارې وي هغه ډیر مزارې او باندې تاسو سنگینګ کوم کوي نو سنگینګ کوم د ټو کوم خو دا راته وای ریسیپی هم یاد وکنه دا ما د سنگینګ په چکر کې ریسیپی پاتې کوله خا ګرام کتن کو د موږ کم اویل غشتو کنه اې کې موږ ما تقریبا 3 پیاز غشتو کنه اب دا سرینګ کټ کړی تاسو ګوره دا څه شي کې اب هم دې سره موږ اچو بنډی دې پکې ور واچولې مرچ کېم دې پکې ام نه مرچ کېنه ته شي بنډی او پیاز ها بنډی او پیاز څنګه دا موږ فرای کو کنه ا دې کوم دې موږ هغه اچو ټماټر پیسټ
فلک سات پاس اس نا دم گاخ کی ہاں در تو ہے کنا جی دا ٹماٹر پیسٹ تھا سو ٹماٹر نہ جوڑوے دا ما دا ٹماٹر کو یادو کن لک یو پیاز دے چولے دی نیم پیاز دے جان کتن کو دا پیاز ما دریا وشتو دا دا چکم دی ٹماٹر دا تقریبا مسلو را وشتو درمیان درمیان تا سو کم زیاد کولم شے کم زیاد کولم شے کما سلو را وشتو شو پتہ کیا دی اخلی پخلی کی خدی پھر خلق بکے کلا کلا دومر ہوئی لکا تو اس گروہ بابی سے کچن کے ہیلپ کے کار وار کے کنا جی نو دے ٹیم کی پکائے چھ داخو دے ویلی کرن چھے یہ جانا نا دومرا خو کوا ماچر تو پہی ریا دوا کلا کلا سترے کی تو روا کلا کلا زنا تختوا وہ جانا نا دومرا خو کوا ماچر تو پہی ریا دوا جانان ڈمرا خو کوا ماچھر تو پہی ریا دوا ماشاءاللہ ماشاء تو سن رکھ کلی آواز دے تفصیل دے تو مننا دے جس ماشاء دن رکھ تا سدا گان ہوئی دا دے دا می بابی تے ڈیڈیکیٹ کتا خورتا سم نے وینو ما وی چلے کا کوکنگ کے خطا سر ہیلپ کوئی کنا دا ما طرف نہ دس پل وائف تے ڈیڈیکیٹ کوم وے تے کھلے سان کا خواری وی ما اوکڑا لگا دا ما وے او دا ما طرف ز خیر دا ما طرف نہ نشرمان بھائی دے تقریباً چھ ماں خبر ٹی وی سر چکم نے ایز اے اینکر پرسن ایز اے رائٹر ایز این ایکٹریس چکم نے ماں کار کر دے الحمد للہ ماں تریزت رسپیکٹ ملاؤ شو فسٹ ٹائم ماں تک کوکنگ والا ہوم ملاؤ شو مطلب مشران کو سوچ کر کے بس ڈیر کار دو کولا اخلی پخلی مزدا کا کنا مطلب جنہ کے دخل کور جی جنہ کے دخل کور شنو خین وغه وچ لگا اخلی پخلی مزدا کا کسا وا ضرورت پری وتن چکم کم از کم کوکنگ کو کول سی کنا نو بس تھینک یو سو مچ سر جی ہاں ہا دې کې به څنګه ماستا چې دا وای ور سره کنه چې دا څه دا دا چلو کنه چیکن چې موږ باندې کړو چیکن چې موږ فرای کړو که تاسو ما فرای کړو اے کې موږ ټماټر واچو مسالې می واچو هغه دا څه فرای شو تاسو دا څه غوړي راوته دي ها ها دې کې به څنګه چې ماست اوکي راځه دا پکې زوا چوم کنه لکه کار په ما باندې کوو فائدې والا تاسو مرچ کې اچو مرچ کې او ولې زه دا څه خو سناکه کړم مالا څه مرچ کې زیات لګي خجی دا یو کپکې چولې دا چولې پورا اوکي دا واچو ادا بلکشن تسکین کی دو ادا زم کو تدا دیکھ دا کارم بگے کلا کلا خون کی تیرا اپی ملکور کلا گیا نے بالکل ہاں اس سے فیورٹ ڈش سری کہ نظر ائز ڈی شوک سر فرما دا خوب پما بنی دنیا خبر دے چہ چاول جی کم دی کہ نظر ڈیر شوک سر فرما ڈیر زیادہ اس سے صحت نہ لگی نہ تے چاول بند ڈیر گٹی زغا تے شو میا واپس کم چوی با از از اس سو گرد ازم فرائی شو کنا دا بنڈی وا دا بنڈی فرائیڈ بنڈی چہ کم دا اگروان تے زمنگا دیکھ بس چکم نو ماغا کا مسالے اچو تا سنو کہ دیکھ مونگا پیاز چلو بنڈے مو فرائی کر دے کنا دیکھ جی گران کتن کو اوگ چے داغ چکم دے ہلدی پاؤڈر دا زیات لگی لگی پورے یو ٹی سپون ڈک ٹھیک اچھا دے ٹیم کی یو خیال ذہن کہ راتو کو تے راز دی زر دروا چ ون بیا بچ کم دے تپوس کنا کم دانی چ سن دے شی دس دی دا اگ مرچ کی سور مرچ کی سور مرچ کی جی مرچ پاؤڈر دانی یو ٹی سپون دیکھ ہا دیکھ چکم دے زیرہ ہاف ٹی سپون ہاف ٹی سپون زیرہ دے زیادہ نہ او مالګه چې کوم دی کنه تاسو خپل ټیسټ سره چې څنګه تاسو اچا ما یو زه یو ټیسټ کوم چې دا به ښه طریقے سره مکس کو جناب او مونږ به ورزی او وړي شان د به طرف ته د مینې پس کله واپس راشي نو مزید به تاسو وایي چې کی څه ایډ کول دي ترې پر بدات کم دی لګون دي دغه شي لګون نور هم پوښ شي سو ورزی یو وړي غون دي د می طرف ته چرته دی مونږ سره والو یو زل بیا تاسو ته د جوان شما کوکینګ شو کې هر کله ډیش زمونږ تقریبا تیار دي زبونو شروان ته هم چې دا چې کم دی بس لک شان ډیش اوټ کی او زباش کم دی دی ویټ کم لک شان ته بالکل صحیح دا دتا سڈی شاوٹ کے ورزو منوال طرف تلک بدی سر گپ شپ لگو زکه چې دمغه ټایم ډیز دت کم یو ډیر زر زر تیر شي نو منوال وخت چا سر وفانه کې نو پدې کم وخت کې دمغه کوشش دا وی چې زیات تر زیات منوال سر گپ لګي زیات تر زیات خبري غي سر شیر شي او د جوان حوالے سره مختلف امور حوالے سره نو کله چې دا کور خبره کیږي داخلي پخې خبره کیږي نو زبر دې ټیم کې دا خبره کوم چې پکار دی پیرنټس لا چې بچو لا خ تعلیم سره سره چې کوم نه کورنی تربیت هم ورکی زکه چې هغه جنې وسبا د چا کور ته ځي د چا کور بپای باندې آبادیږي خاغه تبل تنه مور پلان ملاویږي نه رشتي ملاویږي نو پکار
دی چې مونږ هغې ته د تعلیم سره سره د کور کارونه هم وښیو، هنرمندي ورته هم وښیو، ځکه چې دا ژوند دی او په ژوند کې د دې څیزونو ډېر زیات ضرورت دی. ښه مور چې کمی که نه وایي هغه ښه قوم تیاروي، نو او ښه قوم چې څوک تیاروي یو ښه مور تیاروي. نو چې کله مور ایجوکیټډ وي، مور هنرمند وي، مور چې کوم دی څه مجبور باندې، اوس زموږ د پیرنټس خبره وه، زموږ پیرنټس چې کوم دی زموږ تعلیم تربیت هم کړی دی، ورسره چې کوم دی مونږ ته هنر هم کولی دی. لکه تاسو یقیني کې مینوالو چې کراچۍ غوندې ښار کې زما پیدایش شوی دی، زه لوی شوی یم، خو الحمدلله نن زه ښه کلیئر پښتو وایم. ښه د دې نه علاوه زما ایجوکیشن پراپر دی، نور زه په سوشل اکټیویټیز کې هم ان یم. نو زه وایم که نه چې د لور خور تربیت چې کوم دی هغه صحیح کول پکار دی، او دا یو ښه مور کولی شي. کله چې یو مور ایجوکیټډ وي نو هغه سل ایجوکیټډ مور یعنې پیدا کوي، او سل ایجوکیټډ مور یعنې چې کوم دی یو پورا سوسایټي تیاری. سوسائٹی کو تیار شو دلته کې خو نشر روان سي چرته رسیدلې جی ار څه تیار دي بس خالي روان ها جی. نو خبره کول مونږ د ایجوکیشن حواله سره، ایجوکیشن مست ورک اوي اغه ک دنیاوی تعلیم دی، کا اغه دینی تعلیم دی، کا اغه نور د ژوند سره متعلق تعلیم دی، ایجوکیشن دی هغه مست دی. زکه چې ما خبره کول کنه چې لوریانو تربیت کله خبره راشي نو پای کې د ټولو نه اهم پهلو چې کوم دی هغه داغه ایجوکیشن دی، او داغه د وراثت حق هم دی، او دایس نور حقونه هم دی. نو پکار دی چې مونږ د لگ لگ هنر دالے کے لگے خبر خپل ماشومان تا خپل جینو کو تو خیو یو تعلیم ورکو، یو تعلیم افتہ جنے چکم دا اغا خپل رائٹس پانی پوئے گی، یو تعلیم افتہ جنے خپل چکم دی پکور دا کور پ سیٹ اپ مانی دا خپل ماشومان پ تربیت پاندے پ ہر شی پانی پوئے گی. سو خبر ام کزی لرازی چ تعلیم چکم دی ہغا سمرا امپورٹنٹ دی، اسپیشل د زنانو د پاره ډېر امپورټنټ دی. د خپلې ماشومانې ایجوکیټ کړي د سبا د پاره، د سبا د مستقبل د پاره، او ورسره ورسره هنر هم پکار دی. لکه څنګه چې نوشروان شیپ دی، نو پکار چې موږ فیمیل شیپ اوم وي. عموما موږ کتلې دي آها ماشاءالله ډیشز تیار دي. دا چې دي شینواری کڑھائی دا، آئی تھنک نه شینواری کڑھائی دی، شینواری کڑھائی دا فدا فرائی بینڈی، فرائیڈ بینڈی سالاد. اوکے ها رایتم د جی رایتم تیار شولا. نو ما خبره کوله ایجوکیشن، ایجوکیشن ډیر زیات امپورټنټ دی. خپل ماشومان ایجوکیټ کړي، نو هغې چې کوم دی مخکې ژوند به ډېر زیات ښایسته تیر کړي. صرف دې دپاره نه چې هغه د جاب وکړي، د دې دپاره هم چې هغه د ژوند تیرولو طریقه زده کړي، او لکه شیف هم جوړه شي، شیف هم جوړه کړي. ما کتلې سو پر بای پروفیشن فیمیل نشته شیف کنه کوشتا ډې دي جی کوم ځای کې دي جی؟ موږ خیبر کې چرته نه کتلې، خیبر یو مخکې به وي یو دې ها یو چمچ خوراک کنه جی چم. اوهو ما وی کې چرته را شوې ده نه ماشاءالله ماشاءالله دی لاس کې ډېر ټیسټ هم اخبار کې نه خلک موبایل اخبار کې کنه وچی نارینه چې کم کوکینګ کې کنه ډېر ځات خوندي ما غپ لګو چې فی میل شیپ او د میل شیپ لاس کې کم خوندي کنه آی تھنک سوچ په دې کې منشته دی نه چې روان به ډېر ځات خوندي کو ډېر ځات بنانه تاسو دومره په کچن کې په دې ګرمه کې ولاړې زما د پاره اخلي پخلي کوي تھینک یو سو مچ نیرمال تاسو کتلا د جوان شما کوکینګ شو او یقینا چې تاسو نه نه ریسیپی با زکړی وی شنواری موږ سره چې کوم دی کڑائی دا او ورسره فرایډ سری بینډی فرایډ بینډی دی تاسو به ریسیپیز دکړی وی ان شاء الله کوم در خري بیا بس تاسو مخله راځو ډیر خسته خسته ریسیپیز سره دی دوا سب تاسو ټول اخلم اجازه چې الله دې کی چې تاسو د دنیا په کوم کور باندې مې خوشاله او آباد سه جون انجوای کې سټے هوم سټے سیف الله حافظ